وکی د برابر د حال شا خبر قصه درتا کوم د ابراهیم علیہ السلام خبر شپ کلام اول د نمرود حال وایم وکړه خیال دیسو کو د چازو چې معلومای شي پتا پورا د حقیقت د نوح علیہ السلام یو زوی نوم حام د حمزه چې پیدا شور لنوم یې کې خو کوش کسی تشاپوش بیا کوش چې وکړه خزائے کسی نبل خواہ مزائے کنان زوی پیدا شباشائی واو چتائے پورا د سیاست آئے وادو کڑ کنان شتیر پک دوران دے شنڈ قدرتی د دو بنکی د اولاد کاو بے فریاد آخر چی غرز داش یو زوی د پیداش گنان لکیش کشوی دا زوی ندے زمانہ دا دے دبل چانا د خزی تاویلا دے قتل کیوزل دے خزی داسی اکڑ دا معشوم پا بیدیا کے ارتاو کپ سہرا کے داراغل لطرے کورتا وکی دا بیان نورتا زنگل کی یوالنگ پرانگ دلا برات للا معشوم بدارو دلا دا پرانگ دا زنگل رات لبا پہر زل دیتے بور کولو حلق رورلوی دلو دوران بترے دلو یو رزنا گہانا یو شمن پہ پیخ سزوانا حلق کور تراوست پکور کلو بی دلو بیالو یو گردے دلو ورز دا اکڑے خبرے ہر قسم نزدی لرے نمرد شونا مغڑ بدماش دغ انسان شو دے دیر ضرر رسان شو چاپیر بدماشان ور ٹول شو پا خشان دے مشر شو دا ٹول دغا نور دلخ کر شو وطن کی شور شر شو یو خوشی بیابان کی ڈیر شاغان کی ڈاکے یہ غرزولے پاوت کے گرچا پیرا سخت جوڑ شو ڈیرا داخل کرا روان شو بادشاہ تپسوران شو بادشاہ قبل عالم یو نمرود دنم انسانو ڈیرا پا بیابانو وطن کبر باد ہر سو کوی فریاد لہاغ زرنگ حال چکنال بادشاہ خبر شو تیار دد لخ کر شو لخ کر چی دکنان پا جنگ شلو روان لخ کر د بدماشانو دنم نمرود سرا پا جنگ شو میتان کے سنگ پا سنگ شو لخکر دکنانا پتیخ تکڑا روانا نمرود پا خہر راغ تختیونی و پزور بادشاہ کنسکور قتل اخپل پلار دے نو خبردار بادشاہم خبر نو چی نمرود زما فرزندے قدرت درب خاوندے نمرود کی ناس پا تختو دے ڈیرو پزڑ سخت مشرق نتر مغربا حکومتش اکثر دہال شا خبر خاون دا حکومت شا دا جاو جلالت شا خزان تیخ دے اویلو پا قل خام خبر شا پا کلام وکی دا برابر دہال شا خبر قصہ در تاکم دا ابراہیم علیہ السلام خبر شپ کلام نمرود تا نجومیانو داو ویل یارانو دے کال کے بپیداشی یو حلق منگوایو تاتا خبر شد حالاتا خراب حکومت شستا ٹول سیاست دلاسد حغباتا تورسی نقصان بادشاہو کا فرمان پیدا چی پدی کالشی معشوم دی زر حلال شی دخزن دی بلشی خاول دانوس پدی دمائے تجویز شو محکمائے دخزونا جدا شو ہر سو پوا ویلا شو دار لسو تنو پسر شیو سو کی دار سو کنا قرار ٹول خلق یہ دخارا بہر کد یوارا پخپلہم دخارش ڈیرا پا بیابان پخلے کوی دزانا
یو ورځ سکار پیدا شلو پخار دا کار ډیر ضروری و زرا زر را طلب کو خپوی په مطلب کو حاضر تیوی ورشا دا کارو کا خبر شا پتا زما اعتبار د چی بتا نورز کورتا واپس راز دی لورتا حاضر شلو روانو دی خار تها غان مطلب چی د بادشاہ هاغه شو دم دحال بیړ کې وک خیال لګور بشما کورتا احوال بخکت پورتا معلوم کړم د کور بیا په منډه زم بادشاہ لا دی ورغه فلالا دے کور تشادننا د خزی تکاتنا قدرت د اللہ گور صحبت پکار شائل شا بی بی سرواسر شا بی بی شو عمل دارا مدا پورا شو یارا نور مورد ابراہیم د خاروت بیدیاتا زنگل خوش سیراتا معشوم چتر پیدا شا دے پاتی پسیرا شا دا مورت کور تراغل دے اس پر اللہ تا غی خوش بھی دیاتا دا مور بلا رضا ورغللا پا غرض دا گتے رو دیخ پلی ہرا گتا کی کمال و خیز الجلال یو گتی نیابا وطلو پا شتاب دوئی مکیو پی درما گتا کیو کچھ بیان کو ما سچ پا گتا سلورما کی شہدو عالما پینزما کی شیروا دا کجرو نرمتر دہال شا خبر او زائد پیدائش در خائم پا کوشش عراقو دا بغداد سر پا خواکیو مقام خبر شد پا کلام وکی دا برابر دہال شا خبر قصہ در تاکم دا ابراہیم علیہ السلام خبر شد پا کلام عراق و دا بغداد جنوب کی لرایات در دیرش مل منزل کشت دے ارن میو خار لکم در تپ جار اور خارتش کا دوائے دا مخ کی نازڑوائے دا اور پا عبادت کی دغا خلقتش پرستو دا بت پا مینا مستو پا اور خار کی مقیم پیداش ابراہیم دو ذرع اتش لکال مخ کی دا عیسانا دنیا تراغ دوانا دا نخ نرستو گورا پیداش زمارو را پورا دوزرش پک سو سلویخ کلو نپس پیداش پا حوث تاریخ نمی دادبو ازر دد لقبو تاریخ بنی سروج بنی رو بنی فلج بیان بنوی کجا یاترا دد ازرو ازر بن نحورو بس دے پر نور پویگی مخ کی دغا شجر دا وفاق کو لخ صفاق کو لخ کار دائے فلجزی دا عبر دے عالم پدی خبر دے زبانی عبرانی و ما خوش شوی دا عبرنا قصاخ لم دا سرنا دا مرگ دا جبارینو قبضو سامعینو بادشاہ نمرود جبار دا خدایو دا وگیر چی ناستو پر سریر قومونان ور پرستو پیش شرط کی مستو دنورو دسبوگ میں یوہم دستور عبادت کی تیرو د جہالت کے دخدای منکرانو تیار کی ٹول روانو جو کڑی عبادت لئیخ پر دریو یا بوتانو دتوی مشکل سانو کرسی وی دسرو خیست دنندارو دا ٹول کی نولی و دسرو پا کرسو باندی خبر و روڑاندے ہر یو جدا جداو خپل کال لرا پیداو سوک بریخ سوک د ټوخی سوک د دولت سوک د اولاد هر یو په خپل مراد
د ټولو کې یو غټو جوړ کړی یې د غټو د سرو یاقوت سترګې تاج په سر د ملغلرو د مشرو ملګرو د داسې کافرانو ناپوهه کمقلانو کوي عبادت چې دا بوتانو د حجر د حال شا خبر دوی دلته کې پرېږدمه په وړاندې قدم دمه خدای کړی و په غار کې ابراهیم باندې انعام خبر